بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم په اني ویډیو کې به زه تاسو ته د لستونو یو ډیزاین خایم ډېر اسانه طریقه ده د لپاره به ټول نمک خو تاسو داسې فیوزینګ واخلې او تقریبا د هغې چوړای په کار ده مونږ ته 2.5 انچ پورې 2.5 انچ باندې به نشان ولګو په 2.5 انچ باندې به دلته کې هم نشان ولګو دا لاین به د دې لاین سره ملاو کړو دادا پٹی زمنگ کٹنگ شولا اوس چې دین دا پٹی په پونس باندې نیمه یو به زمنگ یو لستونی ته دا پیس راځي د فیوزینګ دا او یو به بل ته ډیزاینینګ دا پاره دادا غي زمنگ فیوزینګ کٹنگ شدا او په کپڑا باندې چپکاو لګ ډیزاین دی کې نورم کول دی هغه دا پاره په دې کې وی کټ لګو وی کټ دا پاره به دا سی فیوزینګ را فولډ کو دا هغه دا پاسه پاره به اوس دواره یو فولډ ورکو چې څومره موږ سره دا فیوزینګ دی دا هغه مطابق زدي کې کٹنگ ورکا ما देखिए तकरीबन सीधे कट वर्क होगा सवा दो इंच बांधे या आधे इंच पर मंग वर्क सिलाई दे पा रहा और कट चिबर राजी मंग सका का पौने दो इंच बांधे रावे लूँ कस्ता सुलोई कट हुआ खिता सुबह की लोई कटूम वर्क वाले से और आगे न रुस्तो पकीदा सी वी लाइन वर्क शेप आउट लाइन द पारा पकीम दासी वो लाइन रखू فیوزینګ خو دغه د ما کټینګ د دې ځای کې چې کوم فیوزینګ پکې موږ راوسته دی نو دا موږ ته پکې راوسته نه دی خو دا ما په دې وجه باندې پکې پریښی دی چې کله فیوزینګ چپکاوی او دا برابر ځای ناپ کول پکاري نو چې کله بار بار ناپ کولو ته هغه زړه نه وایي چې بار بار به څوک ناپ کوي نو دا ایریا پکې لم پریږدي نو چې کله دا چپکاو کوي دغې نه وروسته تینه دا منځو باسي هغې سره بیا دا نه چې ستاسو دا یو پیس چې دی هغه لږ کلاو ګنډل شي او چپکاو شي او چې کوم دا یو دین دا به لږ تنګي نو چې کله پکې دا ځای پریږدي نو د دې پھیلاوي د پکې بیا نه نو موږ یو پټی کټینګ کټ دغه دا او دا دغه ما په سره باندې وس چپکاو کړل تقریبا 1.5 انچ د دې چوڑای دا او دا په دې کپڑا باندې ودا سه چپکاو کو اده انچ په دې طرف نو په پاس سره تیر باسو او بیا اضافي او په اده دې طرف را تیر باسو او دا چې دین دا موږ لسونې ته داسې په دې طریقه باندې اچو نو دا دوه پټیانی ما تیاری کړی دي او وی کټ چې کوم موږ لګولې وو نو دا به پلس ټون ایک دو سلای به پیلګو ایکسترا چې کوم کپڑا او پاګه دغه دمه د ون بوټ سلای ولا غول په دوړو پیسونو باندې اوس چې دین نو د لستون د سنټر نشان به لګو لستون به دا سرا فولډ کو چې دا ځای نه دوړ یو برابرې د دې طرف نه هم برابرې دلته نه هم برابرې او په دې باندې به د لستون د سنټر نشان به لګو اوس د نه روسو چې کوم دا ډیزاینینګ پیسونه مونږ کټینګ کړ دي نو دا په د پاسه دو او سلای به لګو اوس د دغه د سنټر نشان چې مونږ کوم لګول نه د لستون د سنټر نشان د پاسه به دا سکی نو او د دې د پاسه به وسلای به لګو سلای ولا کېدل اوس چې څومره ایکسترا کپڑا د منځه ده دا به تینا کټ کو او دې ځای کې به یو وړو کې ونه کټ ولګو چې زموږ ته فولډینګ کې اساني نو دې طرف نه به هم دا شاته راوړو او دې طرف نه هم په دې باندې کوای نو ترپایي کول شي کوای چې مشين باندې سلای لګوي نو سلای په هم لګول شي په لو پیسري ولګوي دا غي نه رسو په دې باندې بیا ترپایي وکړي دا دغه په دې وی کټ باندې ترپایي ولګي د لوز دې کې چې مخې نه څومره کپړه د مالوزینګ سره پرې خې نه په دې کې به واړو اړو چونو نه ډکو سایډ باندې ما دا ډیزاینینګ پټی کې خود او سلایم په ولا غول او ځاسي د طرف چې کوم دی دا ودا سي پاسه طرف ته راوړو او دا چې کوم لاندې سلانی او دا تارونه دي دا ټول په دې کې ته پټ لاړ شي او دا پاسه او پی وسلای ولېږي تاسو موږ رستونی ډیزاین دغه مکمل شو فاینلی سلای په ولا کې د لدواړو لستونو کمپلیټ لوک زتا اوس ته خایم یو هم مکمل شو دا بل لستونه هم زمو مکمل شاسان آسان وندې ډیزاین د خپلم ښکاریږي تاسو هم ځان له ټرای کولای شئ او که ډیزاین خوښ شوی نو لایک یې کړئ نور سره شیر کړئ چې غوتې نم
ज़्यादा चलिस दे कि ओको पर चैनल नहीं वेतर वो सपोर चैनल नहीं सब्सक्राइब करन सब्सक्राइब के बेल आइकन दबाओ के चे हर नई वीडियो नोटिफिकेशन ता उस तो पवख पांदे दर रसी और द लस्तूनी फाइनल लुक जता उस तक है मैं दगा दे लास्ट किम देर को लेख करेगी उस पदी चाहिए कि भाई यो बंच वाला गो दागे ना रूस तो चिदे जमंग लस्तूनी बा कंप्लीट ही कता सु नूरम डिजाइनिंग लस्तूनी जकवल वाड़े नो कमेंट कवल शे या दे लस्तून ने इलावा नोर से डिजाइन जकवल वाड़े नो कमेंट हो के इंशाल्लाह जब जरूर सासो पर फरमाइश पंता सुला वीडियो अपलोड कम इंशाल्लाह पखपने भी क्लास के बिया मिलावे गुदियो ने भी कार सरा तरगे पूरी दल्ला पामा।